د بیهوشۍ په صورت کې خلک سی پی آر کوي یعنی سینه باندې زور کوي او دا یو ډیر لایف سیوینګ پروسیجر دی مریض په دې کې هغه بچ کېدی شي خو کو دا په ټیک طریقه باندې سی پی آر جنرالي پکار ده چې هر انسان لور ځکه دا صورت هر انسان تراتلی شي ټول ناول خدای یو اتوماتیک مینیکن دا یو ماشين دی کو موږ دې باندې غلط سی پی آر کو دا ماشين به आवाज کوي چې دا سی پی آر غلط شي او چونکه د سا نالۍ بنديږي د جبه شاته پریوزي بیهوشۍ په صورت کې نو تاسو به دا لاس د مریض په تندي کې دی سر به داسې اوچت کوي او په دې باندې به زنه اوچته کوي کله چې مریض انکانشیس وي لکه بازار وي پارک وي یا داسې بل پبلک ایریا وي تاسو به کتلی وي چې اکثر ویډیوز راځي خلک ورته داسې په سینه باندې زور کوي او دا یو ډېر لایف سیوینګ پروسیجر دی مریض په دې کې چې کوم وکټیم وي هغه بچ کېدی شي خو کو دا په ټیک طریقه باندې وشي اکثر ته خلک دا په غلطه طریقه باندې کوي څومره چې ویډیوز وي کوم ځای کې هیلث پروفیشنلز نه وي هغوی له چل ورځي عام پبلک لا خو سی پی آر جنرالي پکار ده چې هر انسان له ورځي ځکه دا صورت هر انسان تراتلی شي مخې ته نو اوبو کې څوک ډوب شي یا کله هم اکسیډنټ وغیره وشي د سی پی آر ضرورت راشي نو پکار ده چې یو ټیک سی پی آر خلکو ته ورځي نن به زه تاسو ته ښیم چې ټیک سی پی آر څنګه وي د ټول ناول خو دا یو اتوماتیک مینیکن دا یو ماشین دی کو موږ دې باندې غلط سی پی آر کوو دا ماشین به आवाज کوي چې دا سی پی آر غلط دی او کو موږ ټیک کوو دا ماشین به سایلنټ وي نو اولنۍ خبر خو دا چې د مریض ښي طرف ته به راشي او چونکې د سا نالۍ بنديږي د جبه شاته پریوزي بیهوشۍ په صورت کې نو تاسو به دا لاس د مریض په تندي کې دی سر به داسې اوچت کوي او په دې باندې به زنه اوچته کوي چې جبه د سا د نالۍ نه اوچته شي او د سا چې کومه نالۍ د هغه کولاو شي ایر وی کو د مریض د سا بندۍ د په وجې چې هغه کولاو شي خوله به وګورئ چې څه خو پکې پرېوتي نه دي داسې څه شي چې هغه سا هغې بنده کړي تاسو به ترې هغه رالر کوي بیا به یو کس به دا نیولې کوشش چې دوه کسان ډېره ښه ده بل کس به راشي سینې طرف ته د سینې په منځ کې چې دا کم اډوکې دی ته سټرنم وي د سټرنم په دې اخري حصه باندې زور کولی او د مریض ډومیننټ هینډ یعنی کو خیمټۍ یا ګسمټۍ کو فرض که زه رایټ هینډډ یم زما زه خیمټۍ یم نو زه به دا ښي لاس بره راولم او دا لاس به زه داسې زه به اول داسې چلو کوم د مریض د سینه په منځ کې چې کوم اډوکې دی په دې به لاس کېږدم زه به داسې نه کوم کو زه چېرته فرض که زور داسې کوم دا زور به لاندې زړه ته او سینې ته نه ځي زه به دا جوینټس ایلبو جوینټس دا به سیده ساتم او داسې به د مریض د پاسه راشم بیا به د هغې نه په زه داسې په سینه باندې زور کوم زه به سینه څونه لاندې بوزم سینه به زه 5 سنټي میټر لاندې بوزم یعنی 2 انچه کو زه لږه لږه بوزم دا به هم غلطي او کو زه ډېره لاندې بوزم چې زه کېدای شي د مریض چجې ماتې کړم دا به هم غلط وي دا به مشین باندې موږ وایو ښه یو منټ کې به تاسو چونکې زړه په یو منټ کې 80 پیرې لکه دړکن 80 پیرې وي نو دا به تاسو د 80 سلو نه واخله د 120 پورې به تاسو په یو منټ کې دا کوئ اوس به دا مشین آن کم او زه به تاسو ته وښیم چې دا غلط څنګه وي اوس ما دا مشین آن کو زه به تاسو ته ښیم ګوره کو زه لږ لږ زور کوم یعنی زه 5 سنټي میټر سینه لاندې نه بوزم ګوره کو زه سینه باندې لږ لږ زور کوم یعنی زه سینه 5 سنټي میټر لاندې نه بوزم 2 انچه نو دا ماشین به आवाज کوي لکه تاسو ګورئ دا غلط دی کو زه داسې کوم دا هم غلط دی زه به دا جوینټ سیده ساتم او اوس کو زه سینه ډېره لاندې بوزم نو زه د مریض چجې ماتولی شم دا به هم غلط وي تاسو ګورئ دا هم غلط دی او دا هم غلط دی نو په پنځ تاسو به سینه ډېره لاندې هم نه بوزئ او دا به د مریض د حساب سره لکه بعضې مریض به ډېر غټ وي پیړ به وي بعضې نیمه نری وي نو هغه حساب سره به تاسو لیکئ خو منظومانه کې به تاسو زور کوئ لکه تاسو اوس ګورئ او دا به تاسو 10 پیرې کوئ داسې ښه اوس دا ما ټیک سی پی آر شروع کړو نو زه به داسې کوم چې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 داسې به په تیزه تیزه زه 10 پیرې وایم او چې کله زه 10 پیرې پوره کوم نو 10 نه پیرې پس په 2 پیرې بل کس به داسې په دغه کو دا موجود وي او که دا نه وي خوله باندې داسې به بل کس به هغه مریض له سا ورکوي دا 15 سایکلز داسې چې 10 پیرې دا وشي او 2 پیرې دا دې ته یو سایکل وي داسې به تاسو 15 سایکلز کوئ هغې نه پس به د مریض ګورئ مین ویل چې کله تاسو داسې مریض ته راشئ نو پکار ده چې تاسو ریسکیو میلاو کوئ تاسو ایمرجنسي فونز وکئ او کوشش وکړئ چې مریض زر تر زره په هاسپټل سیټ اپ ته ورسي خو د هغې پورې دا سی پی آر یو لایف سیوینګ پروسیجر دی پکار ده چې دا هر چاله ورځي دوه درې خبرې پکې امپورټنټ دي هغه دا چې سینه به 5 سنټي میټر یعنی 2 انچه لاندې ځي دا پروسس به په یو منټ کې 100 پیرې یا 120 پیرې کېږي او 10 پیرې به چې دا کېږي چې کله دا 30 پوره کېږي نو هلته به 2 پیرې سا ورکړی کېږي او بیا به د مریض چې کوم هوش دی هغه کتل کېږي اصل کې